बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नन چې زم سره PHP کې کوم ټاپک دی هغه سوپر ګلوبل ویریبل چې دا زم سره اصل کې بلټ ان ویریبلز دي او ارے ټایپ ویریبلز دي او دا زم سره یوز کیږي فرام اني ویر ان یور سکرپټ دا چې په آل سکوپ کې مين د هر یو فنکشن نه استعمالول شي د هر یو کلاس نه استعمالول شي د هر ځای نه تر یوز کولای شي او د دې لپاره د ډیکلیریشن یا د څه شي ضرورت نه دا زم سره مین یوز کیږي چې زم سره انفارمیشن سٹور کی او هغه زیاتره انفارمیشن سٹور کوي کله چې زم سره فارم سبمټ شي وغیرہ هغه ډیټا د زم سره سٹور کوي سوپر ګلوبل ویریبل کې زموږ سره ګلوبل دی نو ګلوبلز چې دی هغه زموږ سره په اصل کې ویری نور کې انډرسکور دی په دې کې د ډالر ساين نور ته انډرسکور نشته ګلوبلز چې دی هغه زموږ سره اصل کې استعمالي کی چې کوم ګلوبل ویریبل منګه په پروګرام کې ډیکلیئر کړو هغه ته زموږ سره په دې کې از انډیکس راځي بیا سرور دی نو پای کې زموږ سره دا پیج چې کوم پیج ته سبمټ کې دا غي په دا هغه ټول سيزونه چې دا سټیم سبمټ شو څنګه سبمټ شو وغیرہ ټول سيزونه به دي کې لکه هیډر شو وغیرہ دا سيزونه په کې پراته ریکوست پوسټ او ګیټ چې دا زم سره فارم چې کله موږ سبمټ کو هغه لپاره استعمالي کی کوکیز او سیشنز او فایلز دا بیا ورسته تاسو پیژنئ اولنې چې دا غزم سره ګلوبلز دي نو ګلوبل زمون سره استعماليږي to access global variables from anywhere in your PHP script کې په هر ځای کې هغه ګلوبل ویریبل نو ګلوبل ویریبل ته څنګه اکسس کې کوم ګلوبل ویریبل لته تاسو نوم ورکړی دا هغه نوم په دې ګلوبل کې از ان انډیکس راشي او هغه یوزډ کیږي ها بل زمون سره چې کوم ګلوبل ویریبلز دی هغه سرور دی نو سرور زمون سره سوپر ګلوبل ویریبل دی او د زمون سره انفارمیشن سٹور کوي اباوت هیډر path script ٹھیک شو IP address of server port address of server name and so on this ډېر شي دا غي elements دي سرور چې کوم دی سرور ګلوبل ویریبل elements دي هغه ته به استعماله لکه فار ایگزامپل PHP سیلف زمو سره دی زمو سره کرنٹ چې کوم فایل سکرپټ دی دا غي نیم تا ریټرن کوي ګیټ وے چې دی زمو سره د کامن ګیټ وے انټرفیس کوم ورژن دی ته ریټرن کوي سرور ایڈریس چې دی ته IP ایڈریس اف د سرور ریټرن کوي سرور نیم چې دی ته د هوست نیم چې دی سرور چې کوم هوست نیم دی کنه سرور نیم دی ته ریټرن کوي سافټویر داتا تسره پروتوکول کم پروتوکول استعمال شوی ریکویسٹ میتھڈ سره یاره پوسٹ میتھڈ دی سم میتھڈ دی ریکویسٹ ټایم سره نه پدې ټایم سټیمپ زم سره پدې فارمیټ کې زم سره چې کوم 137 نو دارې دغه سیستم سره پر ریکویسٹ کې ایکسپټ host http host header سره http remote port څه شی دی سرور کې ٹھیک شو دغه سرور پورټ کم سرور پورټ سرور سیګنیچر سره وغیرہ دا ټول چې د زم سره د ایلیمنټس دي نو دا استعمالي کې اوس په دې دوه باندې منګه پریکټیکل کو اولنې چې هغه زم سره ډیر آسان دی موږ یو نه پیج کولاو کو اب سیو کو پیدا globals.php باندې اوس دا globals.php منګه استعمالو HTML پیج شو پاغه کې ما سمپل دا چلو کو چې زما سره دا PHP ټیکس جوړ شول ختم شول دلته ما یو دو ویریبلز واغستل global variables علامه ویریبل 1 ٹھیک شو او پای کې ما 20 ویلو کې خو دو او بل ما واغستو ویریبل 2 او پای کې سپوز ما 30 ویلو کې خو دو او وز یو فنکشن جوړو کنه function function نیم نما ورکو بس هر نوم ورکي ملټیپلای نوم ورکي ٹھیک شو او د دې نه شروع شو په دې کې د نمنګ چل کو په دې کې منګ د دوه ملټیپلایټ کو سمپل هغه د پارا globals دا کیورډ له او پای کې دنه ما ویریبل جوړ شو mux ملټیپلای د لپاره ما mux چې دا یو ویریبل لاکو ٹھیک شو اوس په دې کې بس چل کوم چې زما سره هغه ویریبل به از ریفرنس راځي نو ویریبل
1 چې دی هغه زما سره ایز ریفرنس دلته راځي او د زه ملټیپلاید کوم جسټریک او ویریبل 2 چې دی هغه به هم زما سره ایز ریفرنس دلته راشي دا دواړه ملټیپلاید شي اوس دا فنکشن زه کال کوم نو ملټیپلای دا فنکشن کال شو او زه بیا چونکه چې کله کال شو نه مطلب دا چې دواړه ویریبل ملټیپلاید شو د هغې سم په ایم یو ایکس کې پروت دی اوس هغه ګلوبل ویریبل ایم یو ایکس چې دی هغه زه پرنټ کوم نو دا ما کوډ ولیکو سمپل سیو مې کو او بیا زه لاړم او دلته کې مې وکتو که نو زما سره دا ګلوبل ډاټ پی ایچ پي راغلی دی دا زه کلیک کوم 600 دی ما دا انسر راکو 600 2 3 600 دی ویلو راځي دا دوه ګلوبل ویریبلز دي دا یو فنکشن کې ما دننه چې دی هغه کال کړل په دې ګلوبل ما ایم یو ایکس چې دی ملټیپلیکیشن دپاره دا ما یو ویریبل بل ګلوبل ویریبل ډیکلیئر کو او د دا ویریبل نوم وی آر 1 او 2 چې دی دا دې ګلوبل ویریبل از ارے انډیکس چې دی هغه راغلی دی نو هغه داسې مونږه ملټیپلاید کو دلته کې مونږ ځان سره ریزلټ چې دی هغه پرنټ کو بل مونږ یو پروګرام لیکو د سرور دپاره نو هغه به چې کوم سرور والا ګلوبل ویریبل دی که نه سرور سوپر ګلوبل ویریبل چې دی د هغې دپاره مونږ لیکو که نه نو هغې کې هم ایچ ټي ایم ایل ټیګ ول انکلوډ که ټیک شو او بیا زه راغلم پی ایچ پی او په پی ایچ پی کې اوس زه وګورم که نه چې دا سرور زما دپاره څه نو زه ایکو ټیک شو او په ایکو کې زه دې چل کوم چې د دې کې انډرسکور ورکوو اس ای آر وی ای آر سرور او بیا زما سره پی ایچ پی انډرسکور سیلف مطلب دا را چې لکه خپل د پیج نوم ماته ووایه خپل پیج نوم سره دا زه سیو کوم ټیک شو او زه خپل سکرپټ ته لاړ شم ریفریش کوم دلته کې به راشي سرور ګلوبل نو د دې ګورئ که نه سرور ګلوبل ډاټ پی ایچ پي د ماته هغو چې ستا چې کوم سکرپټ دی د هغې نوم سرور ګلوبل ډاټ پی ایچ پي دی ښه بیا ډاټ موږ پکې بریک ورکو کو نور موږ پکې هم یو څو ایلیمنټس د سرور ګورو چې دی څنګه کار کوي ایکو او په ایکو کې انډرسکور سرور او په سرور کې اوس موږ ګورو که نه چې یاره د ده ریکویسټ میتھډ څه نو هغې دپاره ریکویسټ انډرسکور میتھډ ریکویسټ انډرسکور میتھډ ټیک شو ریکویسټ میتھډ موږ ته دی پرنټ کي او د هغې نه به وروسته یو بریک اوس ګورو که نه ریکویسټ میتھډ زموږ سره سره ګورئ نو په کار دا چې ګیټ ځکه چې بای ډیفالټ ګیټ استعمالیږي نو دا سره ګیټ دی بای ډیفالټ ګیټ استعمالیږي ځکه ګیټ دا ته وخم ښه بل ما دا کاپي کو چې دوه لیکل ته ضرورت نه بل زه پرنټ کوم میتھډ وشو اوس زه یم چې یاره څه شی دی سرور پورټ سره نو هغې دپاره سرور انډرسکور پورټ زموږ سره دا سرور تقریبا په 80 پورټ باندې کار کوي په کار دلته 80 پرنټ کي چې شو سیو نه شو سرور پورټ ټیک شو سرور او پورټ چې دی هغې کې زموږ سره اس ای آر انډرسکور پی او آر ټي دی نو دی مو ته ایرر ښه ایرر زموږ سره سره دلته کې موږ بریک کې ورسره دغه نه دی ورکړی نو ځکه موږ ته ایرر کوو سرور پورټ په موږ ته پکار ده چې اوس پرنټ کړي 80 پرنټ کړي نو دا زموږ سره څه شو 80 شو اوس د دې نه علاوه زموږ سره لکه ریکویسټ ټایم څه دی هغه هم ته پرنټ کولی شي هوسټ څه دی سپوز موږ ووایو که نه چې دلته بریک او موږ ووایو چېرې څه شی ووایو چېرې زموږ سره چې کوم سرور ریکویسټ ټایم دی که نه
request underscore time هغه څه نو په هغې فارمیټ کې مته پرنټ کوي نو هغه څه شي د ریکویسټ ټایم دی ټیک شو نو دا زموږ سره د سرور چې څومره هم ایلیمنټس دي که نه هغه ته ټول چې دی هغه ځان سره پرنټ کولی شي دا مختلف ایلیمنټس دي دا زموږ سره ګلوبل ویریبل شو ورپسې چې دی هغه زموږ سره ریکویسټ ویریبل دی نو ریکویسټ ویریبل زموږ سره سمپل استعمالیږي د دې لپاره چې کلیکټ submitting a form data HTML form چې کله ته سبمټ کې کنه نو هغه ډیټا به دې تعالی کلیکټ کوي اوس د دې لپاره به مونږه وګورو چې را بل دې الټرنیټیو چې کوم میتھډ دی لازم سره پوسټ او ګیټ میتھډ دی نو پوسټ او ګیټ میتھډ ډیر استعمالیږي او ریکویسټ ډیر کم استعمالیږي موږ بیا هم لږ په وکړو دا سم سره یو میتھډ مونږه دغه کو او سیو کو submitting form underscore form dot php دا ماو کو html tag راغی پدې کې زه یو فارم ګورم کنه form چې کوم submitting method دی کنه زور کما چې کوم زما سره میتھډ دی هغه زما سره سپوز پوسټ دی او چې کوم زما سره ایکشن دی ته وایي چې یاره کم پیج ته دې رالاړ شي دا فارم دا ډیټا کم پیج ته ځي نو اوس په دې ټایم کې موږ وایو چې بل پیج ته نه ځي سیم پیج ته دې راشي نو د هغې دپاره میتھډ دا دی چې ایکو او د ایکو سره به څه ورکړي انډرسکور سرور او په سرور کې PHP underscore self ټیک شو دا به ورکړي او د هغې نه وروسته به دننه موږ په فارم کې یو چل کوو input tags ګورو چې ټیکسټ ټایپ وي نیم به ټیکسټ ون شي زم چې خپل نیم انټر کې نیم انټر کا او نیم ټایپ چې ټیکسټ او دا غي بل یو انپوټ ټایپ مونږ ته ضرورت دی سبمټ بټن او نوم ول هم ورکړي سبمټ ټیک شو نو دا زموږ سره سمپل فارم شو اوس دا سبمټ چې کوم فارم کې زموږ سره کوم نیم دی انټر کوي دا اوس به سرور کې څنګه ایکسپټ کوي نو په سیم پیج کې نه پیج په سکرپټ بوله هم مونږ په سیم پیج کې ولیکو یعنی د پرول ګورو چې یاره دا میتھډ اف په ترو باندې ګورو که نه چې یاره زموږ سره کم انډرسکور سرور ټیک شو او په سرور کې چې کوم ریکویسټ میتھډ دی آیا دا پوسټ دی چې کوم ریکویسټ انډرسکور METH او دی میتھډ چې کوم ریکویسټ میتھډ دی آیا دا زموږ سره کو فرض که پوسټ دي هلته مونږ پوسټ ورکړی که نه پوسټ دي نو سی چل ورسره وکړه نو زموږ سره یو ویریبل به مونږ والو نیم چونکې نیم به دی ورکوي او هغه به د ریکویسټ چونکې مونږ ریکویسټ کوو که نه ریکویسټ میتھډ چې دی ګورو تاسو په ریکویسټ باندې لګوي که نه نو ریکویسټ به چې کوم ټیکسټ ون والا ایلیمنٹ دی دا زموږ سره انپوټ ټیگ دی ټایپ چې د ټیکسټ او نیم هم ټیکسټ ون دی نو موږ دقه د هغې چې کوم ویلو ده که نه هغه موږ د نیم ویریبل ته ور واچوله اوس موږ دا ګورو که فرض کې ایم ټي هم وي نو چې بیا ما ته دی ښیي که نه چې یاره ایم ټي دی نو اف که فرض که ایم ټي او څه شی وګورم زه چې ایم ټي دی که نه دی نیم دا نیم ته راغلی دی که فرض که نیم ایم ټي جو ما ته دا میسیج دغه کې چې you don't provide any name دا ما ته میسیج دغه کې خو که فرض که دا نه نو بیا به ما ته د یو بل میسیج ډسپلی کې او پای کې ما ته ووایي چې your name is او
अब नेम ته راغلی یو نیم دا ما ته ډسپلی کی ټیک شو نو دا سیو کوم سبمټ فارم باندې ټیک شو سبمټ فارم کې ما سره نیم راغی په نیم کې ما نوم ورکو سبمټ می کو 13 نمبر لاین کې دی چې ټیکسټ 13 نمبر لاین 13 نمبر لاین کې مثلا دا چې نن په کیپټل کې ورکړی ټیکسټ 1 چې په سمال کې دی हम वैसे को रिफ्रेश पे को नेम वाली नहीं ठीक है बल नेम मंगोर को सपोज अकबर निदाम सर अकबर शो निदाज हम सर रिक्वेस्ट मेथड चिकम आगा मेथड हो वधी तरीका हम सर रिक्वेस्ट कार कई उस दे अल्टरनेटिव चिकम हम सर मेथड्स देखना नाजम सर पोस्ट ते और गेट ते पोस्ट और गेट हम सर कला मंगा सबमिट को द फॉर्म पत्रूबा ने डेटा नु सर्वर द पोस्ट पत्रूबा ने हम आगा डेटा एक्सेस कई और द गेट पत्रूबा ने हम बाय डिफॉल्ट चिरागा गेट इस्तेमालीगी और पोस्ट हम इस्तेमाल वाले शे पोस्ट बान चिकर डेटा द खशिनु दा हम सर विजिबल नहीं पर क्वेरी स्ट्रिंग की और च पर गेट बान कम डेटा द सर राशि न आगम सर विजिबल ये द डेटा इज विजिबल इन द क्वेरी स्ट्रिंग पर दी की विजिबल ये और पर पोस्ट की विजिबल नहीं नो उस पर मुगुर जो कम से कि विजिबल ले कम से कि नदे विजिबल नो आगे बाने मंगा कौ बस दाखिल है निधि ब्याज मुसा परिश्ता फॉर्म की मंगले गोस एडिटिंग को हम दका फॉर्म दे दबते मंगा ना PHP वो की पर इंक्लूड को दीजिए पूरी दबते मंगलोर को दा PHP भी इंक्लूड को और दी की जमुन सरा मेथड पोस्ट शो सेल्फ तबराजी यो जमुन सरा नेम शो बल जम सर पे क्यों मंग बलवर को एड्रेस हो और एड्रेस चिरे इनपुट टाइप चिरे टेक्स्ट ठीक शो और नेम वाला मावर को टेक्स्ट 2 ठीक शो अब सबमिट शी उस द गेट चूंकि पोस्ट मेथड लेके ना पोस्ट मेथड पर थ्रू बानी रेमंग एक्सेस को आसान तरीका कोई दारा चिमंगा वेरिएबल वालो नेम बराशी सता पोस्ट मेथड ले पोस्ट की कमियो राशि दारे पर पोस्ट की नमसरा टाइप टेक्स्ट है और नेम हम टेक्स्ट 1 दे तो टेक्स्ट 1 चिरे आव देता राशि आओ एड्रेस चिरे आव ADD वेरिएबल तमंगरावलु और अंडरस्कोर पोस्ट और दागी नुम चिरे आगे लमंग वर्करो टेक्स्ट 2 को गुरे लपा सकना टेक्स्ट 2 दे दादल ते क्या है वैसे सिर्फ एक को बाने प्रिंट को एक को चिदे आप जम सरसशी ची योर नेम इज नेम्स तासरे बदल तरह वेरिएबल मंगरा वालू कना नेम एंड ADD in address चिदे आजम सर शो एड्रेस जम सर शो सशे एड्रेस जम सर नागले ADD मंग वेरिएबल आस्ते रे अब दी कि भाई एरर राहुल खुदा वरुस्त मंगवा कागो उस द सेम कि मा एडिटिंग को और द पोस्ट मेथड तस्तोस कोमा जेकर मा रिफ्रेश को दे बतायो वार्निंग उन तरावली कने दाने दे टेक्स्ट 1 और बेबो टेक्स्ट 2 दा चिरी दा जमुसरा टेक्स्ट 1 और टेक्स्ट 2 चिरी दा जमुसरा यने दा लगे सीधे डायरेक्ट दलते की राशि कना ला सबमिट शो ने रहंदे जमुसर पे टाइम के एरर रावली नबती बेउ का गो उस दलते की मंग चलो कुछ नेम मंग और कुछ असफ एड्रेस मंग और कुछ स्वात और सबमिट को नहीं योर नेम इज असफ और एड्रेस चिले जम से स्वात पावल की बने एरर रावली was द तक एरर बती संग खत्म न द कुता सो गो रे कने सबमिट फॉर्म द एरर बरावली च टेक्स्ट 1 चिले हम द नरे डिफाइन शे टेक्स्ट 2 हम नरे डिफाइन शे वगैरह न दे खत्म होल पारा
به موږ سی چل وکړو. اول موږ اوس وخت سره ډایرکټ بس لکه چې څنګه فارم سکرپټ ایگزیکیوټ شي دا پی ایچ پی سکرپټ په سره مې ایگزیکیوټ شو. هلته کې خو ټیکسټ 1 او ټیکسټ 2 دی لا نه پیژني ځکه چې فارم سبمیټ شوی نه دی. نو موږ به ووایو کو اف په کې موږ ولګو که نه اف، او په اف کې به موږ ولګو از سیټ چې دی دا یو زموږ سره فنکشن دی هغه دی، او پای کې به موږ وګورو که نه چې د پوسټ په ترو باندې چې کم زموږ سره سبمیټ دی فرض که دا سیټ شوی سبمیټ او ګورئ که نه موږ وایو کو فرض که د اس سیټ چې دی دا موږ ګورو چې دا یو اټریبیوټ سیټ شوی دی که نه دی. نو کوم اټریبیوټ موږ ګورو سبمیټ والا بټن والا اټریبیوټ ګورو چې دا پریس شوی دی که نه دی مین انټر شوی که نه دی. نو دا زموږ سره دې نه به دا اف شروع شي او په دې باندې به اینډ شي. ٹھیک شو. اوس دا موږ ګورو چې دا سیټ کو فرض که دا زموږ په سبمیټ په ترو باندې سیټ شوی وي نو بیا دا لاندې کار وکړو، کو نه نو بیا مه کوو. چې کله دا موږ سیو کړو نو هغه وارنینګ به دې انشاءالله چې ختم شي، یعنې وارنینګ دې ختم شو ځکه چې سبمیټ لا نه دی سیټ شوی. خو چې سبمیټ سیټ شو که نه نو هله به دی ماته اوس چې ما کله سبمیټ ووهو که نه نو دی ماته و چې یو نیم جو هغه موږ خالي ورکړی جو خالي راواغستی هغه ځای خالي دی او یو ایډرس ده. نو دې کې کو ښه نور غټی جو بیا پکې ته دا ورکولی شي کو فرض کې خالي جو دا پرنټ کوو کو خالي نه جو هغه پرنټ کړه لکه څنګه به دې چل وکړي هغه اف په دې کې دننه موږ اف ورکو او ام ټي اف کو فرض کا زموږ سره څه شی کو فرض کا نیم نه دی نیم چې کوم ویریبل دا ام ټي اینډ بل ام ټي زموږ سره سره راځي دا بخه کو فرض کا زموږ سره ام ټي یې که نیم ام ټي که نه جو میسیج سے پرنټ کا ایکو د ایکو لکه نیم چې دی ام ټي دی name feed is empty دا پرنټ کا او else پرنټ کا دا پرنټ کا نو دا زموږ سره په دې طریقه هم کېږي. سیو کا اوس وګورئ سبمیټ کو که نه نو نیم فیلډ از امټي دا به دی پرنټ کوي. خو که فرض که موږ دا ورکو اکرام ورکو اکرام خبرې په دې هم لګولی شي په ایډرس باندې خو موږ په دې باندې صرف ولګو زموږ سره ایډرس شو نو بیا به دی ماته دا پرنټ کوي. نو داسې به کې هم ځانه مور کمپلیکس کولی شي. نو دا زموږ سره د ښه په ګیټ باندې چې کله موږ د پوسټ باندې چې کله موږ سبمیټ کوو که نه له پاسه ایډرس بار باندې کلیک کوي که نه نو دی د پوسټ میتھډ په ترو باندې را ډیټا وړي دلته کې دی فارم ته خیر د سیلف فارم دی خو دې ته هم راوړي. نو په دې کې زموږ سره هغه ډیټا چې سیکیورلی پاس کېږي. خو کو سیم دغه سیم فارم دی دا اوس د ګیټ په ځای باندې پوسټ کوم د پوسټ په ځای باندې څه کوم ګیټ کوم نو ګیټ په ترو باندې چې ډیټا وړي نو هغه بیا سیکیور نه دی او تاسو ګورئ چې څنګه سیکیور نه دی دا د ګیټ په ترو او بای ډیفالټ هم ګیټي ډیفالټ کو تصور نه کړي نو دی به زموږ سره ګیټ ویریبل استعمال. ٹھیک شو. کوم ځای کې چې ګیټ موږ ریپلیس کو اوس ګیټ سبمیټ شوی دا به وشي او دا به زموږ سره وشي که نه. اوس دا سیو کوم که نه او ریفریش کا. ٹھیک شو. اوس د ګیټ شو اوس زموږ سره وایو نوم وایو چې دا شو ایډرس چې دی هغه ماټه شوه او سبمیټ یې کړه. نو دا زموږ سره یور نیم از انور and address is ماټه. له پاسه چې کله دې ته زه وګورم که نه فارم ته کو له پاسه د ایډرس بار ته تاسو وګورئ نو دی سبمیټ فارم ډیټ پی ایچ پي نه وروسته وایي چې کوم ټیکسټ 1 زموږ سره دی که نه د هغې ویلیو دا ده او چې کوم زموږ سره ټیکسټ 2 دی د هغې ویلیو ماټه ده او سبمیټ شوی دی. ٹھیک شو. نو دا زموږ سره چې کوم ویلیو دی دا به زموږ سره ویزیبل دی په دې ځای کې. نو ځکه زموږ سره ګیټ والا چې دا انسیکیور دی دا به ویزیبل وي او چې کوم پوسټ دی به ویزیبل نه وي د پوسټ میتھډ په ترو باندې نه به زموږ سره لږ مور سیکیور وي. نو دا زموږ سره څه شول دا زموږ سره ګلوبل ویریبل شول او
دا غي فنکشنز شول لا مونږ لږ ایکسپاند کو نور به بیا مونږ چې ورسته میتھډ وایو نو دا ګیټ پوسټ سرور نور چې کومه ویریبل مونږ سیشنز وي کوکیز وي نو دا بیا دا ټایم کې بیا مونږ ایکسپاند کو په ټایم کې وایو